السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. نن چې کومه زمونږ اهم مسله ده نو هغه د قرآن پاک او حدیث مبارکو په رڼا کې د والدینو حقوق چې د مور او پلار حقوق څه دي، د مور او پلار څه حقوق دي. نن انشاءالله د دې باره کې لږه خبرې کوو. لکه ډېر مسلمانان د دې نه غافله دي روریان، نو کم از کم چې د خپل وس موافق خو هغې سړی خبر کړي که نه. په دې وجه د والدینو حق څه دی، الله جل شانه کومو صورتونو کې فرمایي، کومو روایتونو کې راغلی دی، قرآن پاک کې څونه ذکر د والدینو راغلی دی. نو نن د خپل وس موافق انشاءالله دې باره کې خبرې کوو. خو تاسو یاد ساتئ چې الله جل شانه انسان پیدا کو نو د والدینو پکې کردار دا ډېر عجیبه و. لکه الله جل شانه ته څه مشکله نه ده. بابا آدم علیه السلام خو الله بغیر د مور و پلاره پیدا کو. بیا بی حوا علیه السلام د بابا آدم علیه السلام روایاتو کې راځي چې د ګسې پختۍ نه الله پیدا کړه. بیا عیسی علیه السلام الله جل شانه بغیر د پلاره پیدا کو. نو الله ته څه مشکل نه دي. خو چې الله کوم د دنیا نظام مقرر کړی دی نو په هغې کې د انسان د وجود دپاره د مور او پلار کردار دا ډېر ضروري او اهم دی او بنیادي څیز دی چې په دې کې ډېر حکمتونه دي. د نکاح خپل حکمت دی، د ښځې خاوند د یو ځای کېدو خپل حکمت دی، د دوی د زندګۍ تېرېدو چې په یو ځای به زندګي تېري، یو بل سره به سختې راتې برداشت کړي، د دې بل حکمت دی. الله یو داسې عجیبه نظام جوړ کړی دی. نو په دې کې د مور او پلار کردار دا ډېر بنیادي دی. په دې وجه دا یو اهم مسله ده. قرآن پاک کې الله بار بار تاکید فرمایي چې تاسو مور او پلار سره احسان کوئ، تاسو الله سره شرک مه کوئ، الله سره شرک مه کوئ او مور او پلار سره احسان معامله کوئ. حدیث مبارکو کې راځي چې دا مور او پلار ستاسو دپاره څه دي، د جنت دروازه ده. که حفاظت یې کوئ که ضایع کوئ وغیره وغیره، دا ټول خبرې انشاءالله نن کوو. په دې وجه قرآن پاک کې الله جل شانه فرمایي آیات نمبر 23 سورة الاسراء سورت دی، په هغې کې الله جل شانه فرمایي وقضا ربک الا تعبدوا الا ایاه وبالوالدین احسانا. او دې پسې نور آیاتونه، دا آیات داسې اوږد دی، بیا ورپسې بل آیات دی بل دی، خو ما مختصر دلته دا کړی چې تاسو ته پته لګي. په دې کې الله جل شانه فرمایي چې الله جل شانه تاسو ته حکم کړی دی. وقضا ربک، ستاسو رب تاسو ته څه کړی دی، حکم کړی دی چې الله تعبدو، تاسو به عبادت نه کوئ الا ایاه مگر صرف د خپل رب عبادت به کوئ، د الله عبادت به کوئ. یعنی الله جل شانه وایي حکم یې فرمایلی چې صرف زما عبادت به کوئ. او بیا دې پسې پیوس الله په خپل عبادت پسې پیوس د مور او پلار خبره فرمایي وبالوالدین احسانا، چې خپل مور او پلار سره څه کوئ، احسان کوئ، حسن سلوک ورسره کوي، ښه رویه ورسره ساتي. دا چې کوم آیات مبارک دي ټول، لکه دلته بیا خبره دلته ما نه نور لیکل پاتې کېږي، نو آیات ټول په دې ما نه دي لیکلي، ما مختصر لومبۍ جمله لیکلې ده، نور آیات هم دي پسې. په دې ټول آیات کې الله جل شانه یو څو مضمونو طرف ته حکم فرمایي. په هغې کې د ټولو نه اول دی چې کله ستا د مور او پلار بوډاوالي ته ورسي، ګوره لومبی الله فرمای چې ته زما عبادت بکې، او عبادت خپل عبادت پسې فوراً د مور او پلار خبره فرمای. نو دا فوراً په دې آیات مبارک کې الله جل شانه د خپل ذکر نه پس فوراً د مور او پلار څه کوي، تاکید او حکم فرمای. نو د دې نه ډېره لوی درجه معلومیږي. لکه وګورئ د آیات چې کوم ظاهر دی، نو د دې نه دا معلومیږي چې د مور او پلار نه علاوه، د الله نه علاوه دویم نمبر چې کوم حق دی هغه د مور او پلار. وګورئ دا آیات سره دا الله جل شانه خبره د عبادت او ورپسې فوراً وبالوالدین احسانا، ظاهري خو دا معلومیږي. د دې نه علاوه چې کوم انبیاء کرام الله جل شانه را لیږلي نو سړی د هغې تابعداري کو. خو دا خبره یاد ساتئ چې یو سړی پیدا شي لکه د نبي علیه السلام او د عیسی علیه السلام په منځ کې چې کومه زمانه تېره شوې ده، نو عیسی علیه السلام لاړو، نبي علیه السلام راغلی نه دی، دنیا ته تشریف یې راوړی نه. نو په دې وخت کې خو انسانان پیدا کیږي خو پیغمبر نشته. نو په دغه وخت کې تاسو وګورئ
چې د الله جل شانه د عبادت نه پس فورا حکم چې دی هغه د مور او پلار سره احسان کولی او کو پیغمبر موجودی د پیغمبر تابعداري وکړي او کو پیغمبر موجودی مینو هغه هم تاسو وی چې د مور او پلار سره کوه هغه سره احسان کوه او تابعداري کوه. نو په دې وجه الله جل شانه خپل ذکر سره فورا د مور او پلار خبره فرمایي چې حسن سلوک کوي. او بیا هم په دې آیات کې الله جل شانه فرمایي چې کله ستا د مور او پلار دوانه یا د دین یو بډاوالي ته ورسي دا حکم دی نو څه کوه نو د دې خیال بساتي او دې سره به څه کې نرمي به دې سره کې چې کله یو مور او پلار ستا بوډا کمزوري شي د دې دا مراد دی که نه تفسیر مظهري لیکلي چې لکه مور او پلار دې کمزوري شو نو د دې به څنګه خیال ساتي د دې به داسې خیال ساتي لکه چې ته څنګه وړوکي وي او ستا خیال یې ساتو ستا هرې خبرې به په دوی بدې نه لګي خوند به یې ورکوو لکه تاسو دې ماشومان ته وګورئ چې خبرې کوي خلکو له خوند ورکوي چې د چا بچي وي نو چې دغه شان ستا د مور او پلار بوډاګان چې که نه او دی بیا بل څه سهاری نه په خپله کمزوري شي او دی تا ته څه ویل نو رټې به یې نه ګورې وروستو حکم را روان دی بیا به ته د دوی دا خبرې په ځان بدې نه لګې دوی چې تا سره څنګه معامله کول هغه شان د هغې نه زیات د مینې معامله ورسره ته او امام مجاهد رحمه الله لیکلي دي چې ته څنګه وړوکي په تفسیر مظهري کې چې ته څنګه وړوکي وي او ستا بول وغیره میچازې به دي پاکولې او غورځولې نو دغه شان دي چې کمزوري شي او خدای مکه داسې وخت راغی نو د دوی د میچازو وغیره نه به ته کرکه او نفرت نه کوې ته به هم هغه شان غورځې څنګه چې ستا دغه کړې بوډاوالي کمزوروالي دا نه شو. او د دې په مخ کې دویم نمبر په دې آیات مبارک کې الله فرمایي چې ولا تقل لهما اف او تاسو دې ته اف قدرې مه کوئ د لفظ اف نه څه مراد دی یا خو عام معنی ده هر هغه لفظ چې مور او پلار ته پسې کېږي تکلیف رسي زړه ته چې هغه د هغوی غیر پسندیده لفظ وي لکه یو سړی راشي او څه تکلیف وي پرې او دی وایي چې اوف د مور او پلار مخکې کړي نو د مور او پلار زړه ورسره درد کوي نو دا اوف هم ترې مراد دی. او د دې نه علاوه اوف هر هغه لفظ هر هغه خبره چې ستا د مور او پلار خوښه ني او ته د هغې د نه زړه یا د هغې د خفه کولو لپاره هغه کوې نو اوف نه دقه مراد دی. نو موږ پښتانه هم وایو که نه چې اوف داسې د خفګان په وخت کې یا د حسرت په وخت کې دا خبرې کوو په دې وجه الله دې نه منې کړي چې د مور او پلار په مخ کې به خو د دې دا مطلب نه دی چې مور او پلار مخ کې به اوف نه کوي او خیر دې نورې بېعزته کوو نه دا مطلب نه دی چې الله اوف قدرې د هغې په مخ کې دا حرام کړی دی نو ته سوچ وکړه نور د دې نه غټ چلونه یا وال کول نعوذ بالله الله دې مونږ وساتي یا مور ته بدې ردې ویل یا شرمول یا بېعزته کول یا په الزام لګول بختان لګول په مور او پلار دا خو د ټولو نه غټه ګناه کبیره ده علماو لیکلي دي چې دا ګناه کبیره ده د مور او پلار نافرماني کول نو که ته په هغې الزام ولګوې ووایې خو ځان لري جهنم کې ځای تیار کړو په دې وجه. او دریم نمبر په دې آیات کې الله جل شانه فرمایي ولا تنهرهما دې دواړه مه راکړه دوی چې تا ته څه خبره داسې وکړي او هغه ستا په طبیعت خلاف وګرځي نو بیا مې راټه مفسرینو لیکلي چې داسې خبره چې هغه تا ته وکړي او ته په هغې غصم شي او ستا د طبیعت هم خلاف وي او ستا مور پرې خفه کېږي نو دوی به رټې نه بس ته په ځان به سخته تېره کړي برداشت به وکړي نو رټې به هم نه هسې به به یې رټې هم نه. او درېیمه کومه چې دې کې څلورم حکم دی په دې آیات مبارک کې نو امام معرف القرآن لیکلي دی مفتی شفیع رحمه الله چې مور او پلار سره به په عزت سره خبرې کوي د هغې سره به د عزت معامله کوي او نرمۍ سره بهترین طریقې سره. او بل حکم چې په دې کې دی که نه څلورم نمبر نو د مور او پلار ته به دې الله فرمایي چې دې ته به څوک د خپلې عاجزۍ او شفقت دا وزر به ورته ښود کړي څه مطلب اوږه به دې ته ښکته وړي عاجزي به ورسره کوي که ستا دا مور تا ته هر څه ووایي نو د دې مخکې به اواز د دې په اواز باندې نه اوچتې بس غلي به ولاړ. او امام مجاهد رحمه الله وایي چې د مور مخکې مور او پلار مخکې به داسې عاجزي کوي لکه یو غلام داسې غلام چې هغه ناچاره وي او د خپل تریخ او بدعمله آقا په مخ کې چې د هغه نه یریږي چې دا غلام څنګه اواز ښکته کړي او په ادب لګي په یره دقه شان به ته د مور او پلار مخ کې به اواز داسې کړي دقه مراد دی. او د دې نه علاوه پنځم چې پکې کوم حکم دی الله فرمایي چې د دې دپاره به د رحم دعا کوي او دعا به څنګه کوي به وایي چې الله په دې دواړو باندې رحم وکړي او داسې رحم معامله دې سره وکړي لکه زه چې څنګه وړوکي زما پرورش یې کړی او ما سره یې د رحم معامله کړې نو د مور او پلار رحم دا خو ډېر عجیبه دی تاسو وګورئ. او بیا د الله جل شانه ته چې ورته د رحم دعا وکړي او هغې څه شي په هغې د الله رحمت را نازل شي نو دا بیا بل شان عجیبه خبره نو دا موږ ته الله حکم فرمایلی تاسو به وګورئ الله جل شانه څونه لوی ذات دی
او هغه د مور او پلار په باره کې څومره عجیبه خبرې کوي. تاسو ما مختصر پرې کړ. په دې وجه د دې نه پس چې کوم دویم صورت دی سورة اللقمان، تاسو دا دی سوره لقمان او دی آیات نمبر 14 کې الله جل شانه څه فرمایي. ګورئ ورته ووصينا الانسان بوالديه حملته امه وهنا على وهن وفصاله. ګورم الله جل شانه فرمایي چې مونږه انسان ته څوک تاکید وکړو. الله تاکید وفرمایو، یعنی انسان ته مونږ تاکید وکړو، حکم هم ورته وکړو. بوالديه والده دواړه مور او پلار د مور او پلار د څه تاکید هم پې وکړو؟ د حسن سلوک په دې کې خبره پټه ده. حسن سلوک چې څه به کې مور او پلار سره به ښکلې اخلاق په ښه طریقه وخت تېری با ادبه. او بیا ورپسې دویمه خبره د مور یو ذکر الله جل شانه فرمایي چې حملته امه، چې د دې چې کله دا ماشوم نو شوي که نه نو اوچت کړی، یعنی حمل د دې مور که نه دا ماشوم یې اوچت کړی، دا ماشوم د مور اوچت کړی چې لا شوی نو له دنیا ته راغلی نو د مور په رحم کې چې نو د مور یې دغه مشقت بره وهنن معنا کمزوري، علا وهن په کمزورۍ سره سو وفصاله. دی خوا دا آیات مبارک غټ دی، نه خو بله خبره بیا د پیو شروع کیږي. په دې آیات مبارک کې الله جل شانه وایي چې مونږه انسان ته څه کړي دي؟ دا تاکید حکم هم ورته کړی دی چې ته به مور او پلار سره احسان کوې. او بله خبره د مور کوي چې ته لا نوې شوي نو مور څه کړی وي؟ اوچت کړی وي، یعنی دا دونه 9 میاشتې چې ته ستا مور ته په رحم کې ګرځولې، او بیا د یو کمزورۍ د پاسه بله کمزوري ستا مور برداشت کوله. څه مطلب؟ لکه سړي چې کله ماشوم اثرات شروع شي نو دغه بیا له کمزوري دغه وخت کې راځي او کم تکالیف اوچتوي، نو دې سره خو د انسان خامخا طاقت کمیږي. او بیا چې کله دا وضع د حمل کیږي نو دغه وخت کې سړی کمزور کیږي، د دغې نه مخکې پې څونه تکالیف تېر شي نو دې سره سره سړی هم کمزورېږي او تکالیف هم پرې راځي. او د وهن یو معنی بوج هم راځي چې مور دې د یو بوج د پاسه بل بوج د ستا دپاره اوچتو. او دې آیات مبارک کې الله جل شانه یو څو څیزونو ته حکم فرمایي، یعنی اشارتن ما دلته لیکلي دي. هغې کې یو دا دی که نه چې وفصاله، چې د دې ماشوم جدا کول د پیو نه اړول، دا څو دا 2 کالو، دا بیا له خبره. لکه چې کله ګوره ستا مثلا ستا پلار واده وکړو، ستا د پیدایش نه مخکې چې کله اثرات شروع شو، ستا مور هغه بوج اوچت کړو، هغې سره هم کمزوري راله، یو خبره. بیا چې کله وضع د حمل کېده د هغې نه مخکې چې کوم هغه دردونو تکلیفونو هغه بوج مو اوچت کړو، هغې سره هم کمزوري راله او بوج هم شو. بیا چې کله وضع د حمل وشوه ته دنیا ته رالې پیدا شوې نو هغه مثلا هغې نه پس هم کمزوري هم راله، نو ځکه یې وهنن علی وهن چې د یو کمزورۍ د پاسه بله راتله، او بوج معنی هم راځي نو یو بوج د پاسه بل بوج اوچتول. چې کله دا وشو نو ته بیا دنیا ته رالې نو تا له خو د څه چل نه راتلو که نه. لکه وګوره انسان څونه عجیبه دی چې کله دی پیدا شي نو دله صرف د 2 څیزونو چل ورځي. 2 څیزونه څه دي؟ هغه دا دي چې یو د جړه او یو د خوراک کولو، دا ورته الله خولي خیال دي. څنګه چې انسان وشي بس ماشوم جان یې وایي او بس خلک وله څه ورکړي، دا مشرانې ښځې وله ګرمه قهوه ورکړي یا وله چای ورکړي په دغه ټیم کې، ځکه د مور حالات ګډوډي. نو د پیو چل درته الله خولي، نو بیا ورپسې الله د پیو خبره کوي چې د مور څونه په خپله که به اوږي م ستا د پیو خیال به یې ساتو. دا د مور هغه ډېر لوی شفقت او رحمت، او د پیو سره بیا کمزوري اوچتېده، او الله وایي ستا دپاره 2 کاله پی درکړل، او بیا د 2 کالو نه پس کټ کېدل دي ستا د پیو. آیات مبارک کې ده. نو دا څونه لوی احسان دی. او تاسو وګورئ علماو لیکلي دي چې د خپل مور پی چې دي دا د سړي تر مرګه پورې طاقت دی، خو چې کله دی خپل ځواني غلط استعمال لګي، په دې وجه دا ډېر لوی نعمت دی. نو الله جل شانه دې کې لومبني دقه ذکر وفرمایي د مور او پلار د احسان، ورپسې دقه ذکر بیا د کمزورۍ د بوج، او ورپسې بیا نه دي الله جل شانه وایي دې آیات مبارک کې بیا ورپسې وایي زما شکر وباسه، زما شکر وباسه، یعنی ما ته چې کوم زما اطاعت دی هغه کوه. د شکر نه یو معنی دا هم راځي، الله وایي زما شکر وباسه. او بیا څه کوه؟ د الله جل شانه چې کوم احسانات دي په تا باندې نو څه کوه؟
د هغه یادوه او د الله باغي مه جوړېږه، د الله اطاعت کوونکي جوړ شه. دغه معنی ده د شکر نه. د دې نه علاوه تاسو وګورئ الله جل شانه په سوره نساء کې فرمایي، دا وګورئ واعبدوا الله، تاسو د الله عبادت کوئ، ولا تشرکو او څوک مه شریکوئ به د الله سره شیئا د یو څیز الله سره مه شریکوئ. تاسو د الله عبادت کوئ او تاسو الله سره مه شریکوئ یو څیز. دا خو د دقیق معنی شوه. او ورپسې فورا الله جل شانه فرمایي وبالوالدین احسانا، او خپل مور او پلار سره څه کوئ؟ د احسان معامله کوئ. نو دا د قرآن آیاتونه مبارکو چې الله جل شانه بار بار فرمایي تاسو د الله عبادت کوئ او خپل مور او پلار سره څه کوئ؟ احسان کوئ او تاسو الله سره شریک مو جوړوئ. د دې نه علاوه تاسو وګورئ حدیث مبارکو کې ترمذي شریف یو حدیث مبارک دی، نبی علیه السلام فرمایي چې دا مور او پلار ستاسو دپاره څه دي؟ د جنت دروازه ده، ستا خو حرکتي ضایع کې او کو حفاظتي کې. د دې نه علاوه یو بل حدیث مبارک دی، هغې کې نبی علیه السلام مبارک فرمایي چې د پلار په رضا کې د الله رضا ده، او که چېرې یو انسان نه پلار راضي وي نو ده نه الله راضي وي، او که د ده نه پلار خفه وي نو د ده نه الله ناراضه وي. د دې نه علاوه یو حدیث مبارک دی د بخاري شریف، هغې الله جل شانه نبی علیه السلام ته بعضې خبرې داسې په الهام په زړه کې به یې ورته واچولې، د فرشتي په ذریعه چې به کومې رالې خو به وحي وه، او بعضې به الهامات نبی علیه السلام ته الله زړه کې اچول. نو دا حدیث مبارکه اکثریت دغه طرف ته اشاره ده. بعضې جبرائیل علیه السلام به راغی، هغې خو به ډایرکټ کله به یې قرآن وړو، کله به یې احادیث مبارکه د الله د طرف یې داسې عام خبرې به یې راوړي. یو قرآن پاک او یو احادیث مبارک. نو دا احادیث مبارکه چې د نبی علیه السلام مبارک دي که نه، نو د قرآن پسې دویم نمبر حکم د دې نه بعضې داسې احکام دي پکې چې د هغې نه ته انکار وکړي نو سړی پې کافرېږي، لکه مونځ وغیره یا نور خبرې. په دې وجه نبی علیه السلام مبارک فرمایي چې تاسو د الله سره څه مه کوئ؟ شریک مو جوړوئ او د مور او پلار نافرماني مه کوئ او شراب مه څښئ. دا ټول ګناه کبیره دي. دا بخاري شریف حدیث مبارک دی. په دې وجه د دې نه علاوه تاسو چې وګورئ که نه په دې تاریخ کې د بزرګانو واقعګانې او نور حالات چې وګورئ د مور او پلار ډېر لوی دغه دي. لکه جریج دا یو بزرګ تیر شوی دی په بني اسرائیلو کې، ده به دومره عبادت کو چې د ځان له چېرته ځنګل کې یو جونګړه جوړه کړې وه او په هغې کې به لګیا و عبادت پې کو. وي دا مور یو پیره لاړه، وي دې په مونځ ولاړ، وي مور ورته آواز وکړو چې بچې راشه جریجه، نو وی ده وی چې زما نه مونځ اهم دی، د ذهن کې ده. نو وی ده ډېر اوږد نیت یې تړلی و، نفلونه یې کول، بس مور یې لاړه، بیا راله داسې 3 ورځې وشو. په 3مه ورځ ورته مور وویل خدای دې چېرته بدکارې ښځې سره مخامخ که خیرې یې ورته وکړي. خو د ده ذهن کې ده چې زما دا مونځ وکړي، دا خو د الله عبادت دی او دا خو مور د دغه کوي. نو د ده خپل ذهن دا بس داسې کار وشو چې شیطان هلته یوه زنانه وه داسې بدکرداره وه، هغه جریج په زړه هغه محبت یې په هغې کې ور واچو، د هغې په زړه کې، او ورپسې راله هغې ډېر واړو راواړو مطالبې یې وکړې د ګناه، خو جریج چت هغې ته بلکل نه مایله کېنو. بس هغه زنانه د قاره لاړه، دست ته یې دغه وه او یو هلته ګډبه او ګډې مډې به یې سرولې راچېلې، هغې سره د ګناه هغه مطالبه د هغه نه وکړه، هغه ولې پوره کړه، یعنې ګناه ترې غټه شو، ګناه کبیره. چې کله ماشوم پیدا شو نو دا زنانه وی دا د جریج چې کوم تاسو ورته زبرګ وایي دا د هغه ماشوم دی، هغه ما سره ګناه کړی نه. دا خبره تله چې هغه وخت کوم بادشاه و هلته لاړ، بادشاه خپل پوجیان پولیسان وغیره راولېږل او د جریج جونګړه یې روانه کړه او هغه یې راښکلې راوستو. او چې کله وی ده ته دا خبر وشو نو وی دغه پوجیانو ته وی چې هغه کله د بادشاه دربار کې دی او حاضر شو چې دا ستا زوی دی او تا باندې مقدمه ده دغه شان تا ګناه کړې نه، نو وی ده ډېر په سکون او اطمینان سره وی چې ماشوم ما له راولې، چې ماشوم یې راوست که نه نو د جریج وله په سر لاس راښکو او الله ته یې سوال وکړو چې الله دې ګویا کړي چې دې خپل پلار وښیي. وی هغه ماشوم هلته کې د بادشاه او د خلکو مخ کې وی هغه ګویا شو چې زما پلار چې دی هغه پلانکي ګډبه دی، جریج بې ګناه دی. وی فورا بادشاه ته معافي وغوښته او چې کوم پوجیان وغیره وو هغې ته معافي وغوښته او فورا د جریج دپاره یې دغه وکړو چې تاله به د محل مونږ جوړ کړو په ځنګل کې. ورته وایي نه ما له خپله مقه شان جونګړه جوړه کړې، د دنیا زیب او زینت زما نه دی خوښ او وی لاړه. نو دا تاسو وګورئ د مور او پلار نافرماني صرف یو ځکه د مور او پلار خیرې هم قبلیږي، دعا هم قبلیږي.
او بعضې وخت کې خیري خو داسې ټق او پق کې قبول شي ته باریان شي چې دا څه چلو شو. په دې وجه د مور او پلار نافرماني نه پکار. لکه تاسو ګورئ د مور او پلار دومره لوی درجه ده. اویس قرني رحمه الله په یمن کې دی او نبی علیه السلام مبارک په سعودي عرب کې مکه مکرمه کې او د مور خدمت داسې منې کړي. علماء لیکلي دي چې حج لم نتلو، حج هم د دې مور خدمت را منې کړو د حج نه. او تاسو وګورئ که چېرې اوس په دې وخت کې نبی علیه السلام مبارک موجود و، چا هم نه کتل، ټولو چا به پیاده منډې والي، چا به په کشتو کې ځان رسو، چا به په اوبو کې، چا به پیاده ځان رسو. خو نبی علیه السلام مبارک له به ځان مکې مکرمې یا مدینې منورې ته خامخا رسو. دونه عشق او محبت دی د مسلمانانو. او اویس قرني رحمه الله هغه منې کړو د مور خدمت. په دې وجه نبی علیه السلام مبارک وي دا عمر تعالی عنه ته ویلو چې کله داسې یو کس به راشي هغه به قرن قبیلي نوم به اویس د هغه دپاره به ځان دپاره به هم دعا وکړي. او نور نبی علیه السلام مبارک څه خبرې فرمایلي وي مفهوم داسې بیا عمر تعالی عنه هم هغه شان وکړل خو الله ورله ډېره لوی درجه ورکړې وه. په دې وجه د مور په خدمت سره په دې وجه موږ له پکار دي د خپل مور او پلار خدمت وکړو. او یا به زندګي یا نن چې مور او پلار ستا په کوم سټیج ولاړ دي سبا به موږ په هغې ولاړ یو. نو ولې د هغې حق نه ادا کړو؟ ولې نافرماني وکړو؟ نافرمانی کول نه دي پکار، حق ادا کول پکار دي. بالکل د رحم شفقت معامله ورسره کول پکار دي ځکه چې نن په هغې د سبا په موږ د که چېرې تاسو هغې راضي کړل نو ستاسو جنت دا مکمل شو، خامخا به جنت ته ځئ. او که چېرې هغې هم خفه کړل نو جهنم ستاسو خامخا دی، بیا په جهنم ته ځئ. په دې وجه حدیث او قرآن نه موږ ته دا پته ولګېده. الله جل شانه د نیک عمل کولو توفیق راکړي. الله دې موږ د مور او پلار فرمان برداره جوړ. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.